آی جی ایف سی نارت میجر جنرل نور ولی خان باجوړ ضلع ته پخپل دوره کې د مهم قبایلي مشرانو سره ملاقاتونه کړي او د امنیتي انتظامات ښه کول او د نواباس کراسنګ پرانستلو په اړه سلام مشورې شوي. جی او سی نائن ډیویژن په مشرۍ کې د قانون نافذونکو ادارو مشرانو ترمنځ غونډه شوې او سب ډیویژن وزیر او کرک په امنیتي صورتحال خبرې اترې کړي. جنوبی وزیرستان په سام سیمه کې د کمانډر پاریګر سکاوټس او مقامی مشرانو ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې په سیمه کې د بنیادي سهولتونو ښه کول او دوه اړخیزه همبانګۍ ته د ودې ورکولو په اړه خبرې شوې. میرالی په کجوری سیمه کې د ډیپټی کمشنر په مشرۍ کې شوې جرګه کې د ذاکر خیلو او مدی خیلو قومونو په اړوند سیمو کې د سوینار درنګ ګیس پایپ لاین پروژې په اړه د خپل بشپړ ملاتړ څرګندونه کړې. د جنوبی وزیرستان په شهیدان سیمه کې ځایي پوځي چارواکو د خیر سګالۍ تحت دروزی خان، فتح خان او زبان جان په اړوند ماشومانو کې جامع او بوټان ویشلې دي. د دیر سکاوټس لخوا د ثمر باغ په سټډیم کې ځوانان مثبت فعالیتونو ته د رغبولو لپاره جمناسټیک شو ترسره شوې او په لوبغاړو کې انعامونه ویشل شوي.